محبت نه ډک پښتنو ته مخامخ ولاړ یم. د واڼه پښتو ادبي ټولنې ډیره مننه او مبارکي م ورته وایم چې مونږ له دلته بلنه راکړه. اجازه ته شعر ووایم. بدل د هر چا د جوسې رنگ دی، بدل د هر چا د جوسې رنگ دی، او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی. زما د تور رنگ پسې ولې خاندې، ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی. بدل د هر چا د جوسې رنگ دی، او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی. زما د تور رنگ پسې ولې خاندې، ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی. چې جیبونو کې پیسې را سره نشته، د یارانو رابطې را سره نشته. چې جیبونو کې پیسې را سره نشته، د یارانو رابطې را سره نشته. ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی، ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی. هی قسمت نن چشمې را سره نشته. ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی، هی قسمت نن چشمې را سره نشته. دا ستا د زوی د اپریشن مسله څنګه شوله؟ دا ستا د زوی د اپریشن مسله څنګه شوله؟ او ستا په لاس کې د بنګړو د سودا څه چلو شو؟ د خپلېدو په تدبیرونو باندې ستړی شوم، خدایه زما د درلېږلي دعا څه چلو شو؟ په نوم د بل وي خو مینې وظیفې هم نیسي، په محبت کې خلک زنه نیسي خپې هم نیسي. او هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا، زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي. په نوم د بل وي خو مینې وظیفې هم نیسي، په محبت کې خلک زنه نیسي خپې هم نیسي. او هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا، زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي. په مسلسل جنازو یریږم، حسینه کور مې هدیره کې راشي. په مسلسل جنازو یریږم، حسینه کور مې هدیره کې راشي. یاران مې ماته مخامخ ودرېږي، منافقین چې سپاره کې راشي. یاران مې ماته مخامخ ودرېږي، منافقین چې سپاره کې راشي. او د جدایۍ په اذیت خبرې لکه چې ګوتې دروازه کې راشي. د جدایۍ په اذیت خبرې لکه چې ګوتې دروازه کې راشي. او د ناڅاپي راتلو دې څه ووایم، لکه اختر چې په روژه کې راشي. توبه د مینانو خلکو زړونه، لکه ړنګ په میرانشاه کې دي کورونه. توبه د مینانو خلکو زړونه، لکه ړنګ په میرانشاه کې دي کورونه. د پښتون د روڼ سبا سندرې وایي، په مکتب کې سوځېدلي کتابونه. د پښتون د روڼ سبا سندرې وایي، په مکتب کې سوځېدلي کتابونه. دا زما د ارمانونو قدرګاه ده، دا زما د ارمانونو قتلګاه ده، که پراته دي په بابړه کې لاشونه. او زه اوس خبر شوم چې مور مې دروازه کې جاړي. زه اوس خبر شوم چې مور مې دروازه کې جاړي. ما به ویل دا خلک ولې هدیره کې جاړي. زه اوس خبر شوم چې مور مې دروازه کې جاړي. ما به ویل دا خلک ولې هدیره کې جاړي. او چا چې به کلی کې هر چا له حوصله ورکوله، هغه سپین ږیری نن د زوی په جنازه کې جاړي. چا چې به کلی کې هر چا له حوصله ورکوله، هغه سپین ږیری نن د زوی په جنازه کې جاړي. او مزدور سړی یم، نه په سوري نه په نور یم جي، زه د څلورو خویندو دغه یو څادر یم جي. مزدور سړی یم، نه په سوري نه په نور یم جي، زه د څلورو خویندو دغه یو څادر یم جي. او داسې یو وخت د نظر د خوږېدو سړی وم، خو نن سبا کې د روان شوي ښار منظر یم جي. او دغه یو غزل و ملګري فرمایش وکړو، د هغه فرمایش چې دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه، بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه. دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه، او بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه. غریبي داسې چې ازغیم په ازغي وباسم، قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه. غریبي داسې چې ازغیم په ازغي وباسم، قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه. سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل،
سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې او باسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې کدې ته واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخښنه نه وه او دغه یو څو اخري شعرونه چې نه جومات له ورکړې او نه مدرسو له ورکړې نه جومات له ورکړې نه مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې مې کدو له ورکړې نه جومات له ورکړې نه مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې مې کدو له ورکړې څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه د سړیتوب تمغې ټولې نه سړو له ورکړې او ما نه د مات زړه تپوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي او زه چې اعتبار باندې خوړلی یم چا هغه 5 وخته منځونه کوي